چې موږ با خپل فیسبوک پیج کې نوې ایڈمن څنګه خلو او د دې ایڈمن څه پیدا راځي وېخلو او نقصان یې څه دی چې موږ ایڈمن و نه خلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ عظیم نعمت روشن حاضرین د نوې ویډیو سره نن زموږ د ویډیو ټاپک دی فیسبوک پیج ایڈمن چې موږ با خپل فیسبوک پیج کې نوې ایڈمن څنګه خلو او د دې ایڈمن څه پیدا راځي وېخلو او نقصان یې څه دی چې موږ ایڈمن و نه خلو نو راځو مین ټاپک دا نن زموږ ویډیو هم دغه ټاپک دی زیات کتاسو معلومه نو پیجونه چې کوم دی زیات اپډیټ شوی دی مخکې به اولډ ورژن کې اوس پروفایل شیپ ته اوختي نو زیاتو کسانو ته معلومات نشته دی چې موږ به پکې ایڈمن څنګه خلو او ایڈمن ځکه ضروری دی چې څنګه تاسو ته پته ده چې نن سبا ډېر زیات جل تر فیسبوک آئی ڈی خرابی کی آپ کے نمبر چینج کی آپ کے نوم چینج کی یا بار بار کولاو کے بند کی نو آئی ڈی لاگ تزیو چې لاگ تلاڑ شو ډېر په مصیبتونو باندې کولاویږي نو تاسو کوشش کوئ ځکه خلکو سره قیمتي پیجونه وسی او نن سبا خو پاکستان کې چې کوم دی ارننګ هم پکېږي هغه طریقه هم تاسو سټپ بائی سټپ نو تاسو کوشش کوئ چې په خپل فیسبوک پیج کې چې کوم دی خپل ځان سره یا ملګری ایډ کوئ یا رور ایډ کوئ یا داسې خپل یو دویم آئی ډی جوړ کړئ چې هغه پکې ایډمن کوئ ځکه که تاسو خپل آئی ډی خراب شي نو تاسو به خپل قیمتي پیج دغه بل آئی ډی نه کنټرولوئ که تاسو پکې ایډمن نه اخلئ نو نقصان یې دا دی چې ستاسو آئی ډی خراب شوه نو پیج هم لاړی د پیج نه هم لاس وینځو نو راځئ زه تر موبایل په سکرین باندې ښیمه چې تاسو به په نیو شیپ پیج کې تاسو خپل پیج کې به نوی کس څنګه ایډمن کوئ نو راځئ ځو که څوک په اول ځل راغلی وي زما یوټیوب چینل ته یا فیسبوک پیج ته نو داسې معلومات دپاره ځان سره پیج فالو کوئ او یوټیوب چینل سبسکرائب کوئ او د ملګرو سره ویډیو شیر کوئ چې هغوی هم ته هیلپ واخلي نو راځئ زه د موبایل سکرین ته لیټس ګو ټول نه مخکې به تاسو راشئ خپل موبایل ته موبایل به کولا کې موبایل څنګه کولاو کوئ نو را به شئ فیسبوک ته په فیسبوک کې دلته به تاسو خپل پیج را کولاو کوئ زه تاسو دلته ښیمه دا زما خپل آی ډي ده دا زما نعمت روشن آفیشیل پیج دی او دا اوس ما چې کوم نوی جوړ کړی نعمت روشن ټیچ نو زه دا پیج را کولاوم او په دې کې ستاسو د مخې ایډمن ایډ کوم نو کلیک به پې وکړئ تاسو به خپل پیج را کولاو کوئ پیج هم را کولاو کو دغسه کې لږ صبر به ورته وکړئ په دې کې چې لږ صبر وکړئ نو تاسو به داسې وکړئ چې دا زما پیج دی ځان سره فالو کولی شئ نور به زه به ټوټل دغه شان معلومات ویډیو شیر کوم چاته پیج باره کې مسله وه بیا هم کمنټس کولی شئ نو تاسو به راشئ مین ټاپک دی زموږ دا د پروفایل باندې به کلیک وکړو پروفایل هم کلیک وکړو نو دلته هم سیټنګ آپشن درکړی دی او دلته هم تاسو آپشن درکړی سیټنګ اینڈ پرایویسی په دې به کلیک وکړئ په دې کلیک وکړئ نو دلته بیا سیټنګ ته راشئ په سیټنګ هم چې کلیک وکړو نو دلته بیا تاسو له مختلف آپشنې درکړي تاسو به دا ټولې پرېږدئ او تاسو به راشئ پیج سیټنګ ته پیج سیټنګ باندې چې کلیک وکړئ نو دلته بیا هم تاسو له مختلف آپشنې درکړي خو دا ټولې به تاسو پرېږدي او دلته بیا تاسو له یو آپشن درکړی پیج ایکسس په دې پیج ایکسس باندې به کلیک وکړئ چې پیج ایکسس باندې کلیک وکړئ نو ما آلریډي دوه آی ډی نه پکې ایډمن کړی دي یو د پهلاج په نوم باندې آی ډی یو نعمت روشن په نوم باندې آی ډی ده نو تاسو به نوی ایډمن څنګه اخلئ په دې کې هم دوه درې آپشنې ورکړي په دې کې زیات کسان غلطیږي چې موږ څه چلوږو نو تاسو اول خو یو په دې خبره په دې کې غور سره واورئ تاسو چې کوم ایډمن اخلئ تاسو کوشش وکړئ چې د بهر ملک نه والئ ځکه چې تاسو فیسبوک پیج ریکوایرمنٹ چې کله ورسوي 10000 فالوور او 6 لاکھ منټونه نو به ته مونټایز کې چې روپۍ پیو غټي نو دې لپاره به تاسو د بار نه ایډمن اخلي نو تاسو اوس نه کوشش وکړئ چې تاسو کوم ایډمن اخلي هغه د بار ملک نه والي کوم ملګری مې کو ترز دوی مې رشتہ داری مخا مخا دار سړي بار څوکي نو هغه پکې ایډمن کې نو هغه تاسو څنګه ایډمن کوي دې لپاره ایډ نیو به اولنی آپشن باندې به کلیک وکړئ چې په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته بیا تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نیکسټ باندې به کلیک وکړئ چې په نیکسټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو چې کوم یو کس ایډمن کوئ دا غو نوم بدل ته سرچ کړئ زما یو ملګری دی رسول محمد نوم دی په سعودي عرب کې زه هغه ایډمن کوم نو ګورئ ودخه رسول محمد د څه تاسو ډیر ایډیا نه راشین تاسو په خپل ملګری وګورئ زما دا ملګری دی دا به زه ایډمن کوم دا تاسو ایډمن کوئ دلته به تاسو بل آپشن درکړي الاو دس پرسن ټو آلسو هاف فل کنټرول نو تاسو بوله فل کنټرول ورکوي خو فل کنټرول نه ورکوي خو فل کنټرول ورکوي بار کس والا فل کنټرول ورکوي ځکه چې دا غزین لوکیشن تاسو ته اگزیستي نو تاسو به په دې باندې کلیک وکئ او گیو ایکسس به پیو چې گیو ایکسس به وای نو دلته به تاسو نه پاسورډ غواړي تاسو به کوم پاسورډ ورکوي تاسو به هغه پاسورډ ورکوي چې کومي فیسبوک فیسبوک آئی ڈی نه تاسو پیج جوړ کړی د تاسو د فیسبوک په کم یو پاسورډ اګه پاسورډ به ټایپ کړئ نو مثال په تور ځاسې ګډوډ دلته ټایپ کوم ما ته ضرورت نشته دی نو تاسو ته مې صرف طریقه خوستله نو دغه طریقه چې تاسو کله پاسورډ ورکړئ صحیح طریقه باندې دا کمفرم به پیووي چې کمفرم پیووي ما پاسورډ غلط ورکوي غلط دی نو تاسو چې کله کمفرم ووي نو هغه ته به یو نوټیفیکیشن لاړ شي او هغه ته به ووي چې ته په یو پیج کې انوایټ شوي
او غتا ایڈمن کول غالی تی ایکسپٹ کی کو ریجیکٹ کی نو تاسو با غتا ووی چ تاسو پی ایکسپٹ اپشن وو چ ایکسپٹ اپشن پی ووی نو تاسو پ پیج کی باغه ایڈمن شی نو تاسو پیج به مضبوط شی کو تاسو ائی ڈی به خراب شو ایس ٹینشن نشتا ائی ڈی به بهتر ریکور شو کو ریکور نش ولا نو نوی ائی ڈی جوړ کا د کمل گری دی و ما به بهتر ایڈمن کا نو تاسو پیج به کله هم نه خرابی کو دوای ڈی نپ کی ایڈمن کوی شی کو دریب کی ایڈمن کوی شی خو خام خاب کی څوک ایڈمن واخلی نو پیدا بتای نو امید چ ویډیو مخه خوشی ویډیو نو ځان سره لایک چاو سپوري چینل نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج وي نو فالو کوي ویډیو د ملګرو سره شیر کوي چې هغه هم تی معلومات واخلي ملاوي ویډیو ګان سره الله حافظ.